سټوډینګ نشته زموږ د پهلوانانو زموږ د پهلوانانو د تفریح ځای نشته زموږ د پهلوانانو حتی زموږ پهلوانان په سرکاري باغ نشته د څلور ولایتونو لسګونه پهلوانان د روزګان پر دې میدان د یو بل پر وړاندې سیالي ته درېدلې د غژنیونی د شپږ ورځنۍ سیالۍ د هفته په مناسبت پیل شوي چې د روزګان په ګډون د کندهار هلمند او زابل ولایتونو پهلوانانو په کښې برخه اخیستې وه او زابل تر لومړي مقامه ورسېدلی مسلین د یادو سیالیو څخه موخه د غژنیوینې لوبې ته وده ورکول او د خلکو ترمنځ یووالی بولي زموږ د هیوادوالو هغه پخوانۍ کلیوالو لوبو ته کلتوري لوبو ته توجه راواړو او دغسې لوبو ته نور هم توجه وسي او زموږ ځوانان نور هم په داسې لوبو کې او په دغه سیالیو کې هغه برخه واخلي د زابلو د کلاتو د کندارو د ډېرو ولایتو پهلوانان راغلي وه چې دلته په روزګان ولایت کې د خاص روزګان د ولسوالۍ سره یې مقابله کړې دې لوبې کې ګډون کوونکي پهلوانان خوشحاله دي چې دا ډول سیالۍ ورته په پام کې نیول سوي دي دوی د یادې لړۍ د دوامداره کېدو غوښتنه کوي نو دا د فخر او افتخار خبره ده چې نن دومره خلک راټولېږي دلته نن تقریبا لس دولس زره خلک راغلي وو دې ته د ډوډۍ بندوبست نیول شوی وه عظمت د پهلوانانو چې کوم لوبغاړي دي د دې باید چې حمایه وکړي لوبې ته راغلي تماشاچیان هم وایي هغه سیمې چې کلونه د جګړې ډګر وې اوس پکښې د لوبو او یووالي نندارې په لاره چول کېږي له مسؤلینو غواړي چې د خوښیو دا ډول نورې زمینې هم برابرې کړي دلته ښې ښایسته میلې الحمدلله کېږي دا تقریبا شپږمه اومه میله ده چې خلک د لرې لرې ځایو څخه راغلي دي سټوډینګ نشته زموږ د پهلوانانو زموږ د پهلوانانو د تفریح ځای نشته زموږ د پهلوانانو حتی زموږ پهلوانانو ته یو سرکاري باغ نشته د یادونې ده د غېژنیونې یادو سیالیو په پای کې د لومړي دوهم او درې